السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھولو ملکر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیغام شیر کول غواړم او دا پیغام شیر کے ویر سوی تر طاہرہ پوری دا را روان دوار پروسی طاہری کم احتجاج ریکارڈ کول کوشش کی دا اسمبلی مخت با طاہر خان احتجاج کی دا حسنور معصوم پا حق کی جدا قاتلان پانسی شی نو منگ ہم سپورٹ کو خدا پہ سلے دا غلط دا تیرا پیسلا او ٹیم او دا کم او رس چی تا ٹاکر او دا سم مقصد دا پارا تکے نو اقل من سڑی چی کلمی او کار کئی اغیر پا سوچ سمجھ کئی لگ سوچ کئی بیا پیسلا کئی دا بغیر سوچونو چی کمی پیسلی استا پشان خلق کئی او ناکام ای زدے ٹولو خلقو تا بے خپکے گئے ما دے طور پر اس پہ احتجاج کئی نو دے سملے مخت ہے کئی دا دے دا پارا چی ام پیگانی اگوری دا خلق اگوری دا سرکار تے خبر شی نو دا خدای مسلمان ہے دے اتوار پورز اسمبلی بند ہوئی دے اتوار پورز دے اسمبلی چھٹی ہوئی ستا احتجاج بیکار ہے یہ پیر تکا یہ منگل تکا پدا سی ورز ہے کچھ پکم ورز سرکاری چھٹی نہیں ہوئی منگ نمال کری و منگ دے سپورٹ کو زر طول عوام ہوتا ہوئے طول و خلق ہوتا ہوئے چھ خب اکلک آور سر ادرے گئے چھ دا قاتلان پانسی شی خلق دی عبرت واری دی موشو میں زر ظلم چوے خدا اتوار دا ورس پا ظل دا قسم پا خدا چی پا ظل دا اسمبلی بند دا سب کے اسمبلی بند رسکے دا صحابیان چھوٹی رہتا سس کسنگ دا پریس کلب تا زی تا لے ٹول دری صحابیان نرازی تا لے کے ورد ندر کئی نو تسل دے اتوار پروز اختجاج کے یہ پیر تکا یہ منگل تکا دا ٹیم دے بدل کا او دا ټول پښتنو ته زه ریکوست کوم چې خپه کلکه ورسره ودرېږئ خپه نره ورسره ودرېږئ حاجي حیات صاحب یو ویډیو مې وکتا حاجي حیات صاحب مونږ پښتانه یو په پښتون قام په سندي قام په بلوچي قام او په کشمیری قام دوم په دې قومونو کې فرق نه کوو مونږ مسلمانان یو مونږ ټول یو یو مونږ په پښتون هم خپه کیږو په هر مسلمان مونږ خپه کیږو دې ماشومې سره ظلم شوی مونږ د دې ظلم خلاف یو د دې خلاف چې هر څوک آواز چوتی مونږ ورسره خپه کلکه ولاړو ټول پښتنو ته ویب خو د اتوار په ورځ کوي خو د عرصه په ورځ کوي ښه په کلکه ورسره سپورټ وکړئ خو د احتجاج د اتوار په ورځ ځکه په زول دی چې د اسمبلی مخې ته ته کې نو اسمبلی کې ته چاته کې چوکیدار ته کې او کو سیکورټي ګارډ ته کې ایم پی ای دغه ته ناراضي زما وروره سرکار ناراضي د اتوار په ورځ د اتوار په ورځ اعلی وختداران ټول په چوټه وي زما ورونو دا پیغام شیر کے پا کمنٹسو کے بعد رد مو آئے زما مقصد صرف دا دی چی دمرا تکلیف او دمرا یو غٹ قدم دے چوتای او دمرا دی کوشش کئی نو چی سم کوششو کی دے طور پر سرا تکم کوشش کئی دا کوشش دے آل رڈی ناکام دے پیر منگل تے کبل او رضی دکتا دا طول پختانا برا سر خب اکلاک او راڑی زو طول پختانو تیم خب اکلاک او سر ادری گے خو دے طور پر رضی دے احتجاج پیدا نہ کئی دے طور پر رس پر اسمبلی کی سوک تی صحابیان تا رہنے راڑی چوٹی دا سرکاری چوٹی دا نو دا کم طرح پتا دے احتجاج کے یرا جیسا پیدا نشتا نو والی خلق کرے دیا دا ڈیٹ بدل کو کو پتا گا ڈیٹ کیا گا ستا خفل اخوا کرا کو لینڈ ٹول گاڈ وٹ دے اشنا لینڈ مکمل گاڈ وٹ دے پویا شو یا خود پی گے نا یا تا بغدو دا پیتا لکڑے یا دے مزغو کے ڈش شوے چھ تبی از ای سملے ما خیت احتجاج رکار کوما نو دا خود ای مسلمان لوگ سوچو کا دے توار پروس خود چوٹی دے سملے تول ملگری دا پیغام مخ کے شیر کا جو سمرم شیر کا ولی چھ دا غا تایری پوری ورور سوے دیرہ ماننا دا اللہ پامان